د پښتو پوسټ چینل درنو مینوالو تاسو سره نن د ګلپاڼي یو ویډیو شریکوم. ګلپاڼه چې د پښتنو په منځ کې یو مشهوره سندرغاړی ده او اکثر وخت کنسرتونه په اسلام آباد، دوبی او یا په یورپ ملکونو کې کیږي چې هغه د خپل حسن د وجه هم ډیره زیاته مشهوره ده. نن د هغې په باره کې تاسو سره دا ویډیو ځکه شریکوم چې د څو ورځونه په سوشل میډیا باندې د هغې په باره کې څه ډیر غلط ویډیوګانې او تصویرونه شیر کیږي چې موږ کله د دغه ویډیوګانې نو تحقیق وکړو نو داسې حقیقت مخې ته راغی چې موږ یې هم ډیر زیات حیران کړو. نو نن تاسو سره هم دغه ویډیو شریکوم. موږ سره د دې ویډیو تر اخره پاتې شئ چې همدلته تاسو هم وګورئ چې هغې د سمندر په غاړه باندې څه کارونه کړي دي. درنو دوستانو، ګلپاڼه هغه سندرغاړې ده چې په پښتو، اردو او پارسۍ ژبه کې هم سندرې ویلي دي او په پاکستان، افغانستان او یا په یورپ ملکونو کې هم ډیره زیاته مشهوره ده. که وکتل شي نو د هغې دومره عمر هم نه کیږي چې هغه سندرو ته راغلی او ډیر لوی نوم یې خپل کړی دی، خو په دې کې لوی کردار د هغې د حسن هم دی چې هغه ښایسته هم ده. په همدې وجه باندې خلک هغې پسې ډیرې خبرې هم کوي چې اوس یو داسې ویډیو د هغې په باره کې شریکیږي چې هغې پکې بې شرمي کړې ده. نو قدرمنو دوستانو، ټولو پښتنو ته وایم چې هیڅکله هم داسې یو خبر مه شریکوئ تر څو چې تاسو ته تصدیق نه شوی، ځکه چې دغه تصویرونه داسې ښکاري لکه دغه چې د ګلپاڼې نه وي او هسې د هغې څوک هم شکل د سیند غاړې ته تللې ده او یا یې خپې پنډۍ ښکاري او تصویرونه یې ویستلي دي. نو غوښتل مو چې دا خبرې تر تاسو در ورسوم چې نور خلک په دې باندې دوکه نه شي، ځکه چې دا د هغې ویډیو او تصویرونه نه دي او دا هسې دروغ دي. د پښتو پوسټ چینل د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. خوشحاله اوسئ.